ولی زه د هرې بلا ښکار شم ولی زه د هرې بلا ښکار شم زار شم د خدای له نومه زار شم نه نه د نظره دې پرې نه وزم نه نه د نظره دې پرې نه وزم خیر که د کمرونو ګزار شم خلاصې چې مې نه کړی د کفن غوټې خلاصې چې مې نه کړی د کفن غوټې نه غواړم چې دلته نور ثار شم.